نری یخ هوا و د ګدر سره نږدې نری یخ هوا و د ګدر سره نږدې وستو می چې تصویر د خپل دلبر سره نږدې واه ډیر ښه مننه په داسې رنځ اخته یم چې نه مرم نه پاتې کیږم جوړ شوی مې یو داغ د ځیګر سره نږدې حد دی جی ډیر ښه په داسې رنځ اخته یم چې نه مرم نه پاتې کیږم جوړ شوی مې یو داغ د ځیګر سره نږدې دا واخله دا زما د کور درک دی که رادرومې د ښار نه کافي لرې او د غر سره نږدې فکرمن صاحب تاسو که شاعر نه وای نو څه به وای یاره زه خو دا پوښتنه یم داسې پوښتنه وکړه آخري پوښتنه وه درې کاله انتظار مې ته کړی نو څه ناڅه تپوسونه مننه آخري پوښتنه وه خو سخته پوښتنه وه زه خو وایم چې زه که شاعر نه وای نو زه به لیونی وای تصوف لکه څنګه تاسو خبره وکړه د شعر دپاره څومره ضروري دی نو تصوف خو د شعر دپاره دومره ضروري دی لکه د انسان دپاره سا واخلي خو دا خو بس خدای ویر کړی وو چاته یې تصوف ویر کړی وي چاته یې رومان ویر کړی فکرمن صاحب د ښه غزل خصوصیات څه کیدای شي یا به مونږ ښه غزل څنګه تلو نو ښه غزل خو زه څه نشم ویلی په دا کې نو هغه تله زه مالا مطلب خپل ضمیر اجازت راکوي چې زه هغه تله راواخلم چې د ښه غزل تلل پرې وکړم چې دا ښه غزل دی وکړه ښه غزل نه دی فکرمن صاحب قوم ته د شعر او د شاعرۍ څه ضرورت پېښېدای شي نو زه خو دې ته تاسو ته دا وایم چې قوم ته چې کوم دی لکه اوس دا څومره د سندرې فنکاران وي داسې یو کس هم نه وي چې هغه سندره نه اوري هغه شعر نه اوري یو نه یو شی خو به لازم اوري نو بس شاعر له پکار دی چې په شعر کې ښه پیغام مرکي بت پرست نه یمه چې ځان سره بوتان ساتمه بت پرست نه یمه چې ځان سره بوتان ساتمه او مه مې تصویر ساته او نه د تصویران ساتمه هسې د مینې نه ملګري راته پیر ووایي هسې د مینې نه ملګري راته پیر وایي زه هغه پیر نه یم چې ځان له مریدان ساتمه دا یو عادت مې فکرمند ده د ځان ډیر خوښیږي دا یو عادت مې فکرمند ده د ځان ډیر خوښیږي ملګري کم ساتم خو شکر دی نران ساتمه سلامونه احترامات ملګریو سمر افریده یم امید دی چې روغ جوړ به وی او د خپل ژوند نه به خوندونه او مزې اخلی پروګرام دی د انګازې ټي وي ادبي سیرې او په ادبی سیری کې را سره نن چې کم شاعر شخصیت میلمه دی هیڅ د تعارف محتاج نه دی بسم الله فکرمن صاحب را سره موجود دی د سره به د ده په ژوند فن او ادبي خدماتو هم خبرې اترې کوو د نه به څوک کلامونه شعرونه هم ضرور اورنو راځئ چې په شریکه فکرمن صاحب ته په پروګرام ادبي سیری کې په خیرالې او ستړي مشي ووایو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو وعلیکم السلام سمر صاحب تاسې د ټي وي تاسې د پروګرام ادبي سیری د واړه کارکنانو ملګرو ډېره شکریا او ډېره مننه چې په دومره تنګ لنډ وخت کې تر دومره لرې پورې راغلو پروګرام د ریکارډ دپاره او د ادب د خدمت چې کومه سلسله او ادب برقرار ساتو نو تاسو ټولو ډېره زیاته مننه ډېره مننه فکرمن صاحب ژوند هم څنګه روان دی مسافرۍ کې ډېر وخت تیر کړو راغلي یو کلي له وطن له څه محسوسوو ډېره زیاته مننه سمر صاحب ولا چې ژوند خو ډېر ښکلی روان دی شکر دی په دا وخت باندې دته مونږ ښکلی ژوند ویلی شو او د مسافرۍ سره خو د مونږ هغه لګن و د مونږ هغه اړیکه شته دی مسافر یم زه خپله زه اوس دا څو ورځې کېږي سفر نه راغلی یم او بس دا یو تاسو سره ناست یو تر څو چې دلته وو انشاءالله دغسې وخت به وخت وکینو چې چوټي پوره شي بیا وایي چې کم دی ځو مسافر چې اکثر له مونږ وینو چې راځي نو دا یې چې زه بیا نه ځم خو چې ګوري یو دوه میاشت نیمه تېرېږي نو بیا یې زړه راتنګ شوی وخت یې نه تېرېږي ته څه وایې خبره تو بالکل صحیح ده خو مسافری چې کوم دو دا د مجبوری دوی منو ما صحیح ده کنه نو دغه مطلب دا نه دی ولا چې زه اول په سر زه بیا نور چې څومره دی کنه یو څه کوم دا نه غوړي چې زه خپل بچی خپل مور او پلار خپل وطن پرېدم خو بیا هغه پښتو نه پالل کېږي او څوک هم نه غواړي چې بلته مونږ لاس ونیسو نو دغې وجه نه بس دا لاره مونږ وه مونږ چې څومره مسافر ملګري دغو خوښه کړې وه دا سخته په ځوان تېرو کني مسافري ډېره سخته وه ټیک فکرمن صاحب که خپله پېژنګلو وکړي نو ښه به وي مننه سمر صاحب ما خو خپله نومه بسم الله خان دو په ادب کې د فکرمند په نوم پېژندل کېږم او د جمرود تحصیل 100 کیلومتره لرې پرته سیمه بکر آباد اوسېدونکی یم
والته ژوند کوم تر دریم ټولګي پورې مې زده کړې کړي بلکې تر دویم پورې مې زده کړې کړي دریم مې نه دی ویلې دا مې د سکول زده کړې کړي واغې نه بعد چې کم دی بیا داسې خپل کلی کې بس ویرې دیلې او بیا د مسافرې په داس غن تور تړل شوی دا غن رسته ټیک ده فکرمن صاحب تاسو لګه تعلیم هم ډیر زیات کم دی او کدا وسره لګه زیاته کوچی په کم لیکل په خپل کو په پښتو کې یا اردو پڑھول شو یا کم زبان تاسو مننه کوم تعلیم خو بالکل دغه سی حال دی اکثر د مونږ د دور ډیر و دا اوس دور کم داسې شته باید چې تعلیم هر سړی وکړي خو هغه ته اندازه بیا وروسته لګي تعلیم چې کم دی نو په کور د چې تعلیم ډیر وکړی شي خو بس مونږ مشکلات هم ولکه دا اوس خپله کمزوري خپله یو بدبختي وګڼم چې ما نه دی کړی کنه ما ته هر څه فیسلټي اویلیبل خو بس ما ونه کړو دا ما غلطي ده او اوس یې ارمان رسي ډیر یو بیا مسافر کېږي یو دلته هغه چې کوم دی کوي نو د تعلیم د شاعرۍ سره خو زه ویم چې دغه څه داسې ډېر هغه شته دی مونږ نه لیک پړ لیک پړ چې کوم دی هغه دریم جمعه پورې پخوا وختونو کې هغه خو اوس خو نن سبا په تقریبا داسې وویو چې د نصاب نه یم په وښکو بدله ده یا وښکلې ده په هغه وخت کې چې مونږ څومره کتابونه وو په سکول کې که مشرت علوم وو که ساینس وو که اردو په اردو کې وه انګلیش په انګلیش کې وو بقایه چې څومره کتابونه وو اسلامیاته پورې دا ټول مونږ ته په پښتو کې ښودل کېدل نو بس دغه وجه وه چې مونږ هغه پښتو پړول چې کوم دی دا لوستل دی مونږ د پښتو لږ ښه دی بل په کور کې مونږ داسې وو چې حدیث مدیث هم پړولو هغه داسې یو قسم له دینی مطلب هغه ویم دې ته چې مونږ هغه ماحول داسې وو په جومات کې دی هغه نه بعد مونږ پښتو کې چې کوم کتاب هغه د حدیث هغه به هم پړولو نو د هغه وخت نه بیا که لیکوی خبره شي نو لیکوی زه ما اوس هم خپله کمزور یو ځکه تاته د خپله کتابچه مخکې کوم شاید چې ته ما په خط پوهیم نه شي خو هغه کې هم اوس ډېر ښه شوی یم دغه لیکلو تړه هغه سره ما ډېر شوق ته کوم اسې هم لیکم پردی غزل هم لیکم خپل هم لیکم چې چېرته په مخه راځي او اوس انشاءالله هغه هم کمزوري مې هم لږه ډېره کمه شوې خیر فکرمن صاحب را ته وایو چې تاسو شعر ادب له کم وخت نه راغلو مننه سمر صاحب که زه دا ته وایم چې د شاعري چې کومه ده دا یو قسم له الهامي شی دی او دا انسان کې زه وایم چې هغه خټه کې د شامله شوې وي کنه باور وکړه چې په ما په کم مخ کې شاعري شروع کړې وو هغه داسې په ینګ عمر کې هم نه ده نه داسې لکه مطلب اکثر په کم عمر کې خو په ما کې د شاعرۍ جراثیم ډېر د پخوانو ټپه به مې ویله غزل به مې ویلو چې چېرته به مې ښه غزل واورېدو نو هغه به ما په کې خپل نوم لیکلو که نه داسې اکثر وي په هغه کې نو هغه وخت نه په مونږ کې شاعری هغه جراثیم وو خو هغه د اظهار ژبه د مونږ سره نه وه هغه مې تر ډېر وخته ګونګې وه هغه څوک زر ګویا کې چا څنګه ما د تیر 2014 یا 15 نه د شاعری هغه ابتدا کړې ده خو چې هغه وخت کې کم غزل تقریبا مالی کړې دي هغه هم اوس خودلو نه دي کمزوري دي ډېر وي داسې په ابتدایي وي داسې ویل کېږي چې بې استاد عمر واړه بې وفا ده نو که تاسو مونږ ته دا زیاته کو چې د اصلاح استاد مو نو زه به تاته دا خبره وکم چې زه خو ما تاسو ته اول وویل چې زه 2006 نه چې کوم دی د مسافرۍ سره تړلی یم په داسې زوی کې چې هغه زوی کې مونږ سره بیخي که ما درته وایم چې دغه شي سره تړلي کسان نه میلاویږي یا کوي هغه ما غوندې بس خپله مزدوري سهر څه ماښام ورځ څه پته نه لګېږي نو بې استاد عمر بې وفا وي دا څومره مونږ مشران چې دي او څومره خلکو مونږ کتابونه لوستلي دي او څومره خلک مونږ اورېدلي دي دا ټول د مونږ استادان دي مونږ مشران دي یا دغو د اورېدو نه او دغو د لیکلو نه مونږ ډېر څه زده کړي دي داسې استاد چې هغه ماته مطلب بیخي ټکی په ټکی ښودلی وي یا لکه د یو شاګرد سره ډېره خوري کېږي نو هغسې استاد زه نه لرم او نه څوک دا دعوه کولی شي چې زه دا داسې استاد یم چې ما به ته ټکی په ټکی نور د تا غوندې چې څومره مشهوران دي نور داسې ادبي ملګري دي غزل هم مېر کړی دی غزل هم مې ته خودلی دی خو چا هم پکې چې کوم دی داسې هغه نه ده کړی لکه څومره د هغه سره کېږي زه و دا وایم چې ما د خپل کم لګن وو او د شاعرۍ سره کوم هغه اخري د 2014-15 کې کوم شوق زیات شو نو زه به وایم چې د خپل شوق او د خپل د پښتو سره د خدمت دغه کومه جذبه چې ده دا زما استاد ده او پر روحاني طریقه باندې زه خپل استاد علي حیدر جوشي صاحب ګڼم وړومبی مې د هغه کتاب لوستلی دی او تر اوسه یې راته ډېر شعرونه یاد دي او هم د هغه د کتاب نه متاثره یم فکرمن صاحب قوم ته د شعر او د شاعرۍ څه ضرورت پېښېدی شي نو زه خو دې ته تاسو ته دا وایم چې
قوم ته چې کوم دی لکه اوس د څومره د سندرې فنکاران وي داسې یو کس هم نه وي چې هغه سندره نه اوري هغه شعر نه اوري یو نه یو شی خو به لازم اوري نو بس شاعر له پکار دی چې په شعر کې ښه پیغام ورکړي او قوم دی دا ضرورت دی قوم ته چې د هغوی په خبرو د مطلب عمل وشي دا شاعرانو ته د قوم سترګې ویل کېږي دا حقیقت خبره ده شاعران چې کوم دی خپل قوم ته سیده لارم ښیي او هغه ته چې کوم دی دا هم وایي چې جنګ مه کوي په جنګ کې چې کوم دی تاوان دی نو ټولې د قوم سره تړلې خبرې چې کومې دي که نه دا خپل قوم ته هغوی چې کوم دی خپل شاعرې په ترو باندې په ګوته کوي قوم له په کار دی چې قوم پہ عمل وکړي نو قوم ته خو د شاعرانو ډېر ضرورت دی په کم کار کې قوم کې په کم قوم کې چې شاعران نه وي نو هغه خو زه وایم چې هغه ړانده دي کاڼه دي ټیک فکرمن صاحب د ښه غزل خصوصیات څه کېدای شي یا به مونږ ښه غزل څنګه تلو نو ښه غزل خو زه څه نشم ویلی په دا کې نو هغه تله زه مالا مطلب خپل ضمیر اجازت راکوي چې زه هغه تله راواخلم چې د ښه غزل تلل پرې وکړم چې دا ښه غزل دی وکړه ښه غزل نه دی خو البته ما خپله چې کومه انفرادي خپله خبره ده زه دا ویم که نه چې نن سبا زمونږ دا کم ینګ هلکان چې دي که نه نو دا د پښتو نه ډېر لرې پاتې شوی دی په حساب کې مطلب انګلیش سکول کې او څنګه څنګه که نه نو دا هغه تصوف او داسې فلسفه او دا شی دا هلکان پرې نه پوهېږي او نه رسېږي په کور ده چې په ډېرو ښو په ډېرو لږو په کمو او په اسانو لفظونو کې دغه پاره شاعري وکړی شي ټیک ده تصوف لکه څنګه تاسو خبره وکړه د شعر د پاره څومره ضروري ده نو تصوف خو د شعر د پاره دومره ضروري ده لکه د انسان د پاره سا واخلي خو دا خو بس خدای ور کړی وو چاته یې تصوف ور کړی وي چاته یې رومان ور کړی دا راته ووایه چې فکرمن صاحب تاسو که شاعر نه وایي نو څه به وایي یاره زه خو دا پوښتنه یم داسې پوښتنه وکړه آخري پوښتنه وه درې کاله انتظار مې ته کړی نو څه ناڅه تپوسونه غواړم مننه آخري پوښتنه وه خو سخته پوښتنه وه زه خو وایم چې زه که شاعر نه وایي نو زه لیونی وایي ځکه چې هغه شاعري په ما کې وه خو هغې لکه ما د اظهار ژبه نه وای ورکړې نو دا دومره بوج و ما نه وای برداشت یو سیټ د تا ته مونږ د روپو غټ ډېری کېدو بل سیټ ته ته ووایو چې شاعري پرې ده نو څه به کوې نو زه به درته ووایم چې دا خو داسې کار دی چې دا شعر چې کوم دی دا غزل چې کوم دی دا خو د مونږ بچی دی دا خو د شعر بچی وي نو زه په هېڅ قیمت خپل بچی نه خرڅوم ماشاءالله فکرمن صاحب څه به درنه وکړو دا د غزل یو څو شعرونه دي چې ارشاد جی جبه مې ګونګه شي د خولې د پرانستو نه وروستو جبه مې ګونګه شي د خولې د پرانستو نه وروستو په داسې حال کې ملالۍ استاد تلو نه وروستو واه مننه او تا یو ځل وژړل او دومره نه قلاره یې اوس زما به سهل وي د دومره جړېدو نه وروستو واه فکرمن صاحب ډېر مننه تا یو ځل وژړل او دومره نه قلاره یې اوس زما به سهل وي د دومره جړېدو نه وروستو د زړګي زور مې ختم شوی وي چې ما له راځي ځان را ښکاره کړي خو د ډېرو اندېښنو نه وروستو حد دی ډېر ښه مننه د زړګي زور مې ختم شوی وي چې ما له راځي ځان را ښکاره کړي خو د ډېرو اندېښنو نه وروستو زه که مړ نه وم خو د مړې نه هم کم نه وم زه که مړ نه وم خو د مړې نه هم کم نه وم ایله ژوندې شوم آشنا ستا د لیدو نه وروستو د پاسېدو سره چې سم بیرته راپرېوتلم په بڼو وشتم یو چا د پاسېدو نه وروستو ډېر ښه ډېر ښه مننه د پاسېدو سره چې سم بیرته راپرېوتلم په بڼو وشتم یو چا د پاسېدو نه وروستو دا شعر د تاسې ته ډالۍ وي چې ما فکرمن نه د یاران ځکه ګیله نه کوي څومره ملګري چې ټولو ته ډالۍ وي ما فکرمن نه د یاران ځکه ګیله نه کوي کور ته راغلی یم د ډېرو ورځو شپو نه وروستو ډېر ښکلی ډېر ښکلی فکرمن جی د بل غزل داسې څو مختصر شعرونه چې خوله مې کړه وازه په طرف د اسمان و مې جړل خوله مې کړه وازه خوله مې کړه وازه په طرف د اسمان و مې جړل نن مې زړه وسولو په خپله په ځان و مې جړل ډېر ښه دی ډېر ښه مننه خوله مې کړه وازه په طرف د اسمان و مې جړل نن مې زړه وسولو په خپله په ځان و مې جړل استا پتلو ورکړه سرا زما یو بل نیمګړی ارمان ستا پتلو ورکړه سا زما یو بل نیمګړی ارمان ما په وګکړه جنازه دا ارمان و مې جړل ستا پتلو ورکړه سا زما یو بل نیمګړی ارمان ما په وګکړه جنازه دا ارمان و مې جړل ورته ویل به چې ستا یم زه ستا یم خو
راته ویل به یې چې ستا یم زه ستا یم خو ما چې د بل په څنګ کې ولید جانان ومې ژړل مننه او ما د سهار نه تر ماښام لارې وسړلې ما د سهار نه تر ماښام لارې وسړلې ختم چې شو ستا د راتللو امکان مننه او ما د سهار نه تر ماښام لارې وسارلې ختم چې شو ستا د راتللو امکان ومې ژړل او خوله مې کړه وازه په طرف د اسمان ومې ژړل او نن مې زړه وسولو په خپله په ځان ومې ژړل جی فکر من صاحب مننه دا غزل دی یو څو شعرونه دي د بل غزل چې نری یخه هوا و د ګودر سره نږدې نری یخه هوا و د ګودر سره نږدې وستو مې چې تصویر د خپل دلبر سره نږدې واه ډیر ښه مننه په داسې رنځ اخته یم چې نه مرم نه پاتې کیږم جوړ شوی مې یو داغ د ځیګر سره نږدې حد دی جی ډیر ښه په داسې رنځ اخته یم چې نه مرم نه پاتې کیږم جوړ شوی مې یو داغ د ځیګر سره نږدې دا واخله دا زما د کور درک دی کرا درومې د ښار نه کافي لرې او د غر سره نږدې حد دی جی ډیر دا واخله دا زما د کور درک دی کرا درومې د ښار نه کافي لرې او د غر سره نږدې یریږم چې تصویر کې هم ټوپک پر نظر راشي مرمې مې پرون تېره شوه سر سره نږدې بیا وایه فکر مننه سمر صیب یریږم چې تصویر کې هم ټوپک په نظر راشي مرمې مې پرون تېره شوه د سر سره نږدې فتوا د کوپر ورکړه پرې هغه دلیل یې دا و فتوا د کوپر ورکړه پرې هغه دلیل یې دا و تیر شوی فکرمند د مندر سره نږدې ډېر ښکلی فکر نری یخه هوا و د ګودر سره نږدې وستو مې چې تصویر د خپل دلبر سره نږدې او دا د بل غزل څو شعرونه دي جی جی ارشاد چې لکه د حسن د بازار مې خامخا وباسي لکه د حسن د بازار مې خامخا وباسي چې ګنا ته وکړې او سترګې بیا په ما وباسي واه جی بیا وایه ډېر حد مننه لکه د حسن د بازار مې خا مخا وباسي چې ګنا تو کړې او سترګې بیا په ما وباسي ډېر ښکلی مننه او زما باسي په نصیب کې مر لګلی نه وي کنه په ورځ کې رانه سو ځله سا وباسي واه حد دی جی بیا وایه جی زما باسي په نصیب کې مرګ لیکلی نه وي کنه په ورځ کې رانه سو ځله سا وباسي ډېر ښکلی په نه خبره هم سوګند کوي دا خنه کوي په نه خبره هم سوګند کوي دا خنه کوي جانانه نوره به ځان نه دا خطا وباسي ډېر ښکلی په نه خبره هم سوګند کوي دا خنه کوي جانانه نوره به ځان نه دا ګنا وباسي دا خو کې دین شي چې زه جهنمی شم بیا چې راته ته د جنتي خولې نه دعا وباسي دا خو کې دین نشي چې زه جهنمی شم بیا چې راته ته د جنتي خولې نه دعا وباسي د زړه د کور یار رقیب یا فکر مند وباسا واه د زړه د کور یار رقیب یا فکر مند وباسا مرضی ستا هغه ترې وباسي او کدا وباسي د زړه د کور یار رقیب یا فکر مند وباسا مرضی ستا هغه ترې وباسي او کدا وباسي لکه د حسن د بازار مې خامخا وباسي چې ګناه تو کړې او سترګې بیا په ما وباسي ډېر ښکلی فکر من صاحب ډېر ښکلی غزل لیکي ته خپل غزل نه څومره مطمئن یعنی زه خو وایم چې د غزل کم حق وي شاید کم پوره کړی وي او ډېر وخت بیا هم پوره نه کوو موږ کوشش کوو زه خو وایم چې په دا کې ما څه کمال نشته په دا کې مو د مینوالو د اورېدونکو نه دا کې تاسو کمال نو دا وی کمال دی او د پښتو کمال دی چې بس پښتو سره ولا چې مینه لرو او د شعر سره ډیره مینه لرو شاید چې بس په دا وجه باندې وی ماشا الله تاسو د الله پاک ډیره یو خندرو یو چهره ور کړی دا سو وای په دا کې یار د بهر نه چې څنګه یو نه داسې نه یو نو نه مونږ ډیر ټکی دی او شاعر سره اکثر ډیر دین نه چې کوم دا چې کله ته نه خصې داسې شي نو بیا دغه مسکا داسې شي چې بس یو قسم لا جز خو شي انسان نو دغه وجه فکرمن سه په مرکه کې په اخیری تلو تلو کې مونږ ته سړه لې کوي نو بس په تلو تلو کې تاسو ته تاسو اوریدونکو ته دا غزل ډالې چې تا ته حق خبره او اختیار ویل ګناه ده چې تا ته حق خبره او اختیا ویل ګنا ده باور وکړه چې بیا درته آشنا ویل ګنا ده واه جی واه ډیر ښه چې تا ته حق خبره او اختیا ویل ګنا ده باور وکړه چې بیا درته آشنا ویل ګنا ده
زمونږ محبت ته عبادت وایل ثواب دی، زمونږ محبت ته ناروا وایل ګناه ده. واه حد دی، ډیر ښکلی. زمونږ محبت ته عبادت وایل ثواب دی، زمونږ محبت ته ناروا وایل ګناه ده. شیر دی ټولو ملګرو ته ډالی وی چې دی بازو ته په خدای چې پرښتې ویل پکار دی، دی بازو ته خو خدای شته چې ملا ویل ګناه ده. جی حد دی جی، بیا وایه جی. مننه. دی بازو ته په خدای چې پرښتې ویل پکار دی، دی بازو ته خو خدای شته چې ملا ویل ګناه ده. ډیر ښه. که هلته ثوابونو ته ثواب ویل حرام دی، نو دلته خو ګناه ته هم ګناه ویل ګناه ده. واه ډیر ښکلی، بیا وایه. که هلته ثوابونو ته ثواب ویل کالته ثوابونو ته ثواب ویل حرام دی، نو دلته خو گناه ته هم گناه ویل گناه ده. ډیر ښه. په اصل کې ښکلا خو قدرتي حسن ته وایي، پرېږده مصنوعي حسن ته ښکلا ویل گناه ده. ډیر حد، ډیر حد. په اصل کې ښکلا خو قدرتي حسن ته وایي، پرېږده مصنوعي حسن ته ښکلا ویل گناه ده. په زړه کې ورسره د چا د یاد لښکرې ګرځي، ملګرو فکرمن صاحب ته تنها ویل ګناه ده. ډیر ښکلی، بیا مننه. په زړه کې ورسره د چا د یاد لښکرې ګرځي، ملګرو فکرمن صاحب ته تنها ویل ګناه ده. او چې تا ته خبره او رښتیا ویل ګناه ده، باور وکړه چې بیا درته اشنا ویل ګناه ده. فکرمن صاحب په اخیری کې څه پیغام ورکول غواړي؟ بس موږ ټولو ملګرو ته دا پیغام دی، ټولو اورېدونکو ته، چې پښتو دې لیکي، پښتو دې پښتو له دې مطلب مینه ورکوي. هر پښتون له بچي له که هغه لوی وي که غټ وي، دومره په کار ده چې پښتو هغه لیکل لوستل کولی شي. نو موږ چې کوم مقصد دی هغه هم پوره کېږي، مطلب کتاب ولول کېږي. او دغه سره موږ د کلتور او د پښتو چې کوم دی ژوندي وي، او پښتو یې موږ مردو، بس خپلې مور خدمت به موږ ټولو باندې یو شانتې فرض دی. فکرمن صاحب د وخت راکولو یو جهان مننه. ډېره زیاته مننه تاسو نه. ملګریو، پروګرام ادبي سیری تاسو وکتو چې د محترم یو ښه شاعر، یو ښه لیکوال، یو زبردست بهترین شاعر بسم الله فکرمن صاحب په ژوند، فن او په ادبي خدماتو باندې مشتمل و. انشاءالله که ژوند وفا وکړه، د یوې بلې ادبي سیری سره به بیا ستاسو په خدمت کې حاضریږو. تاسو کولی شئ چې انګازی ټی وی د یوټیوب د لارې هم سبسکرایب کړئ، او د فیسبوک د لارې هم لایک کړئ. مالا او ګران بسم الله فکرمن لا په دې دعا سره راکې رخصت، چرته هم چې اوسئ آباد خوشحاله او بریالي اوسئ. د لوی خدای په امان.